السلام علیکم السلام دوستانو، علیکم زه استاذ تاسو روزا فرانسه د کیو زلبیا تاسو خدمت کې لایو نه ویډیو سره. دوستانو په دې ویډیو کې به تاسو ته وښودل شي د لپټاپ بیټرۍ څنګه جوړولای شي، یا د لپټاپ سنگل بیټرۍ څنګه ډبل بیټرۍ کولای شي. دوستانو په دې ویډیو کې مکمل معلومات ته ویډیو تر پایه وګورئ. په ویډیو مې سر خلاصې ویډیو تیروي ما. دوستانو دا د لپټاپ بیټرۍ ده، دا یوه بیټرۍ سیما په ښي لاس کې ده، دا وزن زیات لري، او دا په چپ لاس کې سیم بیټرۍ ده، دا وزن کم لري. له ما سره پیلن تله یا ترازو نشته، ستاسو ته وښیم. دوستانو دا بیټرۍ ډېره سپکه ده، دا بیټرۍ ګورئ چې ولې سپکه ده. د دې په منځ کې دا سر خلاصوو، او دا بیټرۍ موږ جوړوو چې بیرته ډبل بیټرۍ ځین جوړه کړو. دا سنگل بیټرۍ ده، دا بیټرۍ سر خلاصوو. تاسو څنګه کاریږي بیټرۍ سیم سر خلاصه کړئ. د دې په منځ کې سیلان ګورو، که سیلان کمې زیاته وي پکې. دوستانو تاسو څنګه کاریږي دا سور رنګ کې څنګه کاریږي، دا سیلان دی یعنی دا بیټرۍ دی، او دا سپین رنګ او تور رنګ کې څنګه کاریږي، دا پلاستیک ده، دا بیټرۍ نه دی. اوس به سر خلاصه کړو، دا پلاستیک به راوکاږو، دا پلاستیک په چسپ کلک بند ده، دا پلاستیک څنګه خلاصوو. تاسو وګورئ دا څه رقم ته جوړ ده، دا ساده پایپ یعنی د پلاستیک پایپ کې پروت ده. بیټرۍ هېڅ نه ده، دا بل هم دغه رقم ته ده، دا بل تور هم دغسې ده، او دا درې سرو چې ښکارېږي دا بیټرۍ دي. نو دا د شپږو بیټریو ځای ده، په دې بیټرۍ کې د شپږو بیټریو ځای ده، خو دلته درې بیټرۍ کې لګېدلې دي. اوس یې موږ بیرته شپږ کوو، اوس شپږ بیټرۍ څنګه کې ولګوو، په دې باره کې معلومات درکوم. وګورئ ویډیو تر پایه وګورئ. که چېرته په چینل کې نوي یاست، چینل سره سبسکرایب کړئ. که مې ویډیو خوښه شوه، ویډیو لایک کړئ، کمنټ ورته ورکړئ. دوستانو تاسو څنګه کاریږي چې د دریو نورو بیټریو ځای په بیټرۍ کې ستا په دا کور کې، او دې ته درې بیټرۍ لګېدلې دي. اوس یې موږ دا بیټرۍ ور ډبل کوو، شپږ کوو یې. دا هره بیټرۍ داسې لګېدلې ده چې د یوې مثبت د بلې منفي، د یوې مثبت د بلې منفي، تر پایه پورې دا هغه رقم ته شوي، او یو بل سر کې مثبت او منفي موږ ته په لاس راکړې ده. هره یوه بیټرۍ چې ده دا درې ولټه یا درې نیم ولټه ده، 3.5 ولټه ده. نو ټولې سر یو ځای کې څه کم 12 ولټه یا 12 ولټه بیټرۍ ځین جوړېږي. په دې طریقه سر کور تر ولوېدلې، او لیم به څنګه کوي، منفي بله منفي سر ولګوي. په دا منځ کې د کنکشنونه ورکړل، دا له دا نورو بیټریو سره کنکشن ورکړي، لکه دا ماسې ورکړي دي، او سر ته یې مثبت پاتې کېږي، هغه هم خپل منځ کې سر کنکشن کوي. نو دا بیټرۍ کې تاسو چېرته 1 ساعت چارج کوي، اوس به 2 ساعته چارج کوي. که مخکې چېرته 1.5 ساعت کول، اوس به 3 ساعته چارج کوي. نو دوستانو دا وه د بیټرۍ په باره کې معلومات. نورو ویډیو